یوه کولې اشتمانه اربوقاره خو د جړنه یوه ظالمه او بیرحمه خزه د اليزابيث باټوري کېده هغه خزه چې د تاریخ پر ټولو خطرناقه قاصینه او ګرنښه اليزابيث باټوري یوه هنګرای اشرب زالاو چې د شپارسمه پیرې په ورستې کې ژوند کوله رېته دي وینې کوانټیس لکاب هم وکول شوایو ځکه چې تورنه و چې لپندله 1914 1914 دلون پوری سلګونه ځوانین جونېش کنډکړي او وجهلې دي جینی اپصانی ادا کوي چې هغه بدې ځوانو جنو کوينه کې لمبېدله تر څو خپل ځواني وساتي هغه یو واځي یو یالاست نه نه بلکې نشپګوسوني ډېر انسانانو وجه دا ډول یو خځه و چې خلک به یې په ماړی کې ورک شو او بیا به هیڅ کله ونه منډ شو خدا خد ځو کوه ولی دی دومره وجهني وکړي او خدي انجام څه شو راځي چې د هیرانونکي زموږ وینو لدی تاریخي ماجړې سره یو ځای شو. نودا چی چینل د هیراناونکو پیښو جالب معلومات او معلوماتي مستند ویدیوګان چمتو کوي. که تاسو وایي خپل پوهه زیات کړئ، نودا چینل سبسکرایب کړئ چې نور جالب موضوعات له لاس ورنکئ. الیزابت باټوري په پینځله سوه پراس کال کې د هندګري پیوا په چای کې ورنې کې وزي ده. دي هرې قرنۍ شتمنه وکمنه او سیاسي جوابلارون کیوه ماشومټوب د شتمنه او شاهي اروزنی په چاپریال کې تیر شو خدایون او اراما جون دیوازه لباند یا ظاهر کارا کده دغه ښه ځې پړه دافینم همجو شوې حقیقت کې دی الیزابت ماشومټوب له وشټ خوشونت او رواني ناروغي و ډاکو له کوچنوالي راهیسې د شکانجی صحني لیدلې تاریخی اسناد وايي چې دا د خپل بلور لپاره دی باندېونو شتنجي شاهده دي. دی تجربه د ماشوم ذهن ته زهر ورداخل کړه او دی زهر ورستا نړۍ ته دی ویني سیلاب راویس. الیزابت لم ماشومته به اوخانا زیاته حاجته او مغروره و. مونکی چې هغه شپږ جبه خبرې کولای شوي. خو دی اقل ترڅنګ هغه غرور او هغه شخصونه کې طبیعت هم موجود و. دا سپینډل اسکلانی په مرګ ته هغه دی فرینچ پرنس نوداسی نومي ونامتو جنرال سره واده وکړ خو دا واده د سیاست لپاره شوه مې دې مینې له کمله پرنس چې د جګړې په میدانونو کې ظالم جنرال وو هغه ته د شکنجي خنرونه خودل هغه الیزابت ایوازنګري اعلی ورکړې وه چې باندېان پرس وځول کېدل کله چې فرینچ جګړه تته لایوه الیزابت ایوازنګري واکمنه واه هم دې ته شیطانی طبیعت پایل شو په لیلا خادمان او خدمتګاران او جنو وکړ هر نوکرا جلې چې په کومه تیر وطن نوکرا شخص سزا به ورکووله غورو غرو دا سزا یو ډول اخنته بدل شوه یو وخت وی نوکری د هغه وشتان ډیر تاوکړل الی زابید پر دومره غوسه شوه چې دا هغه مخې د توذير اوس په نظر را وسوځاو او دا هر کور دیتار ډیر لزات ورکاون کوي ویل کی چې هغه دی وی نو کری لویني اوروست خپل مخه موخه لا او ایساسي وکړ چې پوسټي ځوان شوې دي د دې ځا دی ویني د کولار راز افسانه په یچو هغې باور پیدا کړ چې د ځوانو نجونو وینه به هغه تل ځوانه وساتي همدغه خبره د سلګونو نجونو د مارګ لامل شو بلومړی یو کې بې یو واضح خپل خدمتګاران وځه کوروسه لکلي او حتی دشتمنو کورونیونه هم جونی راغستره ویلې زابه هاویته خ کار روزنه او ژوند ورکاو خو هاوی به بیا هیڅکله راستاني نشوي هغه یو پټه کوټه جوړ کړې وه چې د بې چشکانجا وهل او سوداول او مينته یو لکاون جن یې په ژوندۍ بدنونو دی خپل پونو بوسته تر لې ساتلي چې به لخیته چیرې ده او تاوده اوس په نبا یي په زخمونو لګونه دي قیټخانو له شاوخه خلق عجيب چیغ اوري دي خصوصونه شوېلې زه ته هغه د پچای ګورنې نو دي هرې ظلمونه په خاموشۍ کې دوام درلو دیو سخت جيمي پر مهال هغوی جلې بي جامو دی باندي ووري تاوچونه جلې تر سهار په هغه یخت وو او منښوي وو حارون اس بی و یعوین جونيو ور کړي خو دې هغه جنازه به هیڅکله نه پیدا کړي دا کار کانونه دوام وکړ اولاد څوک نه خبرېدل خدا لړی تر حق دوام درلو چې دې وې اشتمنې کورنۍ خپل لور ورکه شو هغه یې پچا ته شکایت وکړ پچا یو پټ پليټون ته واسطه وا هغه دې باټوري مړی تر شپې ورغې او دې وینو نالې ولیده وکوټه کې درې جونۍ ولیده یوه نیمه ژوندۍ یوامړه او درې ماشکنج شېوا ټول سبتونه د باتوري خلاف خو دې هغه مقام دومره ورو چې قاضیان هم وریدل بلاخره د 1919 کال په دیسمبر کې الیزابت ونیول شو هغه ته د محتمی چانس ور نه کړل شو ځکه کمحکمه شوې وای نو د سلطنت نوم به بند نام شوی و نو دوی پټه پری کړوکه هغه د خپل قصر پر یو خونه کې ژوندۍ بند کړه دروازې پری وټر یو يو واده یو وروکه څراغ یا سورای پاتشه چې خلک ورته ورکه وکړ کدن سالو کوله حمدیلته باندې پاتې شو له دنیا خلکو او حتی رنانه بي خبره په اخره د ښکوله سو اتوار لاس کار د کیس په ورځ ستون کو هڅه کوي ونه روید چې کله یې دروازه مته کړی निजामید مرشمه و هېوازه پټه اوله دنیا نه ځار شوه دا نه غا دې ظلمونو یو پای و خدایستاني ژوندۍ پاتې شو د هر کس اون وای چې دا قصا یو ازي مبالغه ده خو اسناد مړو جسدونه او شاهدين وای دا رښتیا و جن خلک وای دا افسانه ده ځکه چې تومره ظالمانه نيوي خو ظالم انسان که ځوي کسرای ظالم دي دي هرې نامرګ ورسته د هغه قصره یو تور تاریخ ته بدل شو خلک به وای هلته مزه دا دي وینو قصره دي نن هم دا قصره شتون لري چې دای انزور ده تلانیان ورجی خو دی ویری اساسای زړه دربی دا د افغانستان د هوست واشتر مسجد تزاد او بیلګره یی زابط خوست خو ژری لوینو دکو هرې خوست دی وینو په بای اخستې وو دی هغه نوم هو سم دي نه نی په واشقناقه تاریخونو کې یادې فقط دی وینو د کوانتس نوم ورکول شوی دی دا لقب ایواز دی هغه د مظلومو قربانیانو په وینو لیکل شوی د څوو دوموو کې منه شو خو د ژوند قانون هغه ته سزا ورکړه ځانیم همیش نه پاتی تاریخ هیڅکله ځلمان نه به هی هغه کسان چې بګنا خلک واجلیوي هغه یو کې هر څومره زورور وي هر څومره شتمند وي یو اخراجي شي یا بشرميږي یا تباکیږي دوی د تاریخ کتاب کې د برنامه نه فشي او خلک کې نمونه د براد په توګه یاد وي ځکه تاریخ تل د حق ملاتړ کوي نه د زر تہ کلا دې ان زوبیت قصر تنرشی یو ویراون کئ او د زنم کوره ځکه دای وازه یو ورډونه نده د دې میر درد او احون وزيده هغه در ناک ناری آهونه فریادونه له هم دماني دیوانونو کې پاتې دي انسانان کلا کلا لدرندګونو نه هم خطرناک وي دای یوخه جو خو تاریخ تر ټولو خنړی خزا پاتې شو څټه دي چې جو ظلمونو کسي نه مانی نو دا کیسه در باندې لازم نه ده ځکه حقیقت ته خو نه وي د باطور نوم تل پاتشا هونه دی وړ بلکې دی عبرت لپاره او سوال دا دی مولا دی کیسه څنګه قرط آیا قدرت اشته مانی غرور انسان بدله اول شي یا د چ زلم جنس نه لري